رو باسا رمی سیری کا دنن دڑ پا نکتا کی میں گورا اے اللہ زمان ستا کور دے نو ستا پا کور کی دا بلچا سکار دے چی دنن نراش چی دا چازڑ دا خدای کور نہیں عزیزانو خلق پا ابو نشی گرزے خلق پا دنیا کی دا سکون جون نشی تیرولے دا آرام جون نشی نن ٹول پاکستان بے چین دے ٹول پاکستان بے آرام دے ایک چاہتا سکون نشت دا کلونو سٹاک ور سرا پروتی دمرا دولت چنوسیو کڑوسیو کودیو پردیم نشی خلاصو لے تا پوستیو کہ سال دے پتہ نہ لگی سکون قلبی نشت سکون قلبی پتشی کے دے آغا صرف دا خدای پر آبیتے ہو پا تعلق کے دے پا خدای قسم چھ سکون پا بلشی کے پیدا نہ کے سوا دا اللہ در آبیتے دا قرآن ویلی دی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا اللہ پا ذکر دا اطمینان دا زڑ پیدا کی چھ دا اللہ ذکر نہ ہو دا زڑ اطمینان نہ پیدا کی تاسو خیال را دڑے اطمینان مون قرآن وایو زمون دڑے اطمینان یوڑون دا حافظ و خیر گفت بادشاہ پہ پیخ شو حافظت سکے وی خیر غوارم وی څنګه حافظ ته وی صاحب قرآن میں یاد دے وی قرآن دے یاد دے او بیا خیر غواړي وی چاو صاحب وینی سی او جیل تے بوزی حافظ اونی وہ جیل تے بوت چی جیل تے بوت لے دا شپے اور پسی بادشاہ ورا گئے او یو کانے وروڑو ویلے فیجی صاحب ویلے وی دا کانے دے دا میں در تکے ہو کتر سبا پوری دے دا کانے سرزر نکڑو نو سر بدن پریکو سر بدن غصو حافظ پا وینو جاڑی چی بیڑای غر کشوز کانے زد سنگا سر زرک کانے خیالی اوکو چی جاڑی سلا بلت در تندی یاد سوا دا قرآن نا قرآن شورو کا و تر سارا پورے پی چف کا بادشاہ برائشی کسر شوی خوخدا کی نی سر خود غستے پی جی صاحب شورو اکڑا پا الحمدللہ رب العالمین بان سار چی بانگون اویل من الجنت والناس تاو رسید او پکانی لاس کے خور دے خوڑندو پی چوفک سار چی بادشاہ ورا گئے چی گوری اکانے دس روزہ رو دے ویلا پی جی صاحب صدی اکڑا وی صاحب پٹول اشپکی میں قرآن ختم کرے دے پی چوفکڑی می دی وی گورا نور تے خبر نہیں ویلا پی صاحب کانے دس رو شوے دے کستا دا ایمان وے چی دا قرآن کانی ام سر کولے شی تا بخیر نوے غفتے کستا دا ایمان نو زمان دا ایمان نو چی قرآن کانی ام سر کولے شی دا ایمان شتا ستا زمان شتا زمان دا ملیانو شتا مونگ ملیانو خدا عبدالباقی ملا پا زکاتونو پسی گرزی کانی ام سر زر کولے شی نو مونگ بچرے دا سے نوے کڑی دلتا یولوی ولی پروت تے خون پنجو سے بورتا ہوئی پلارا روان دے و طالبان ناس تی روٹا اسپورا دا ولی خپا یا لکوی جی روٹا اسپورا دا ترکاری نیشتا وی دا منگوٹے را دے خوا کئی منگوٹے را درے خوا کو درے زل قل ہوئے ہوئے لو پیچو فکا چی گوری غوڑی دی طالبان ویل خوری طالبان دی صاحب روٹای پکی ماتا کڑیا یو ورته لک سبالا خم پکی سپری دی ایو پکی لنڈر غوندی و اغوی سبالا سپری دی خواسان دمو قل ہو مونگ تا پتا نوا بس پی چفکو بے غوڑی کیگی بے اخرو بے
سبا مبای پرې دی اخلاصوي سبا له چروټای بیا راغلی دا صاحب پچای ډکه پرته ده منګه راغسته ده قل هو وی په چفکای چې ګوري وبدي قل هو وی په چفکای چې ګوري وبدي بیا په خون پنجو سے رحمت الله علیه را پیښ شویل کا بیا څه چل دی وې صاحب مغه پرونه دمم په چفکو دا خو غړی کیږي نه وی بچیا دم خو مغه پرونه ده خو خله دا خون پنجو نه ده قرآن لخلوم پکار زمونږ داخله د دې قابل دي چې په دې خله قرآن وایي او پکانی چوف کو غسر در هغه له بلګه خلوم پکاري هغه له بلګ دان درون صفايوم پکاري هغه نه با لګ به امتیازيوم پکاري چې شاو غدا درتا په یو نظر ښکاری بادشاہ او غدا نن هغه د پاراغه سے خلق پکار دی لکا ابو الحسن خرقانی رحمت الله علیه محمود غزنوی بادشاہ ولا راغ محمود غزنوی هغه سړیو چې د یو کونډه خزه د ګوتې بدلې د ټول هندستان ناغسته نن هندستان ته زمونږ صدر صاحب درخواست کړو چې ما بلک پرې نه دی چې زه کرکټ میچ کتول درشم تا خدای هلاک کا چې هلاک شي دلته د قوم مېندې کونډې او بوري او تباہ او برباد شو او ته هندستان ته د کرکټ میچ کتول تلی محمود غزنوی هغه سړیو ابو الحسن خرقانی ته ورغه السلام علیکم هغه ورته داسې وکړه وعلیکم السلام صاحب بادشاہ راغی راغل تکین کین څنګه راغله بادشاہ سلام وې صاحب دا هندستان باندې حمله کولو تر راغله مو دل راغله مل خا سمشن باندې دا داس چل شو محمود غزنوی ورته ویل چې په دوه خبرو به کامیابیږي ابو الحسن خرقانی ورته په دوه خبرو به کامیابی یو چې تندې لګې نو په خاورو کې لگاوا دویمه دا زما خلقه والا او چې څو وخت کې د هندستان په سومنات باندې حمله کې نو دا خلقه واچو او 2 رکعات نفل کو بیا په حمله وک بیا تماشا کا چې بادشاہ روان شنو ابو الحسن خرقانی ورته پاسید وې صاحب ز چرالم ترا تپانه سي دي اوس چې زمرا تپاسید وې چرال زکه در تپانه سیدم چې ستا په سر کې د بادشاہ نشوا